زمونګه چې کوم کورس دی نو زمونګه د کورس نوم دی آیوش منیجینګ سیفلی. آیوش منیجینګ سیفلی دا یو سیفټی کورس دی کوم چې په بهر ملکونو کې ډېر زیات پکاریږي. د دې چې کوم دی سیفټی آفیسر سیفټی منیجر دا د دې پوسټونه دي او ډېر زیات ریزنیبل سیلری دی میلاویږي. 4,000-5,000 یا بیسک سیلری دی میلاویږي. ٹھیک تو جی زمونگا چکم کورس تھے داغی نم دے آیوش. آیوش از سٹینڈ فار آئی مطلب دے انسٹیٹیوشن, او مطلب دے اکوپیشنل, اس مطلب دے سیفٹی, اینڈ ایچ مطلب دے ہیلتھ. دا مطلب شو انسٹیٹیوٹ آف اکوپیشنل سیفٹی اینڈ ہیلتھ. ٹھیک شو مون چکم کورس کہو کنا دا کورس دا سب بارے کی دے دا ہیلتھ پہ بارے کی دے او دا سیفٹی پہ بارے کی دے. مطلب داری چی تو پہ یو کمپنی کی جاب کے تو پہ یو کمپنی کی ایز ا منیجر جاب کے کنا استاد اللہ نے چکم کسان لی گیا ری کار کئی کاغا سیفٹی سپروائزرز دی, کاغا فورمینز دی, او کاغا لیبرز دی. تو پہ دا غوی دا سیفٹی خیال ساتے او تو پہ دا غوی دا ہیلتھ خیال ساتے, تو پہ دا غوی دا صحت خیال ساتے. نو پر ایک کورس کے مونگا دائز دکو انشاءاللہ چی مونگ با دا خپل ٹیم دا خپلی کمنائی دا کسانو دا ہیلتھ خیال سنگ ساتو او دا غوی دا سیفٹی خیال با سنگ ساتو. زمونگ چی کم کورس چی دا غین میں مین مقصد سرے اگر دے منیجنگ سیفلی یو کار چی کم دے کنا یو کار سیفلی منیج کول اگر دا مونگ سوائیو سیفلی منیجنگ ہوتا وائیو کل مونږ یو کار سیفلی منیج کوو هغه ته مونږ سیفلی منیجنګ وایو. ها ها سیفلی تاسو مونږ سیفلی وای تحفظ کنه په احتیاط باندې په خیال باندې او منیجنګ وای منیج کول کنټرول کول. یو کار چې کوم دی کنه یو کار په احتیاط باندې یا یو کار په تحفظ باندې یا یو کار په پر امن طریقه باندې کنټرول کولو ته مونږ سیفلی منیجنګ وایو. پتی کے زمونگ سرا 8 مڈیولز دی. مطلب دارے جی کے زمونگ سرا 8 چپٹرز دی. دا زمونگ سرا مڈیول 1 دے منیجنگ سیفلی, بل زمونگ سرا مڈیول 2 دے رسک اسیسنگ کنا, بل کنٹرولنگ رسک دے بیا 4, 5, 6, 7, and 8. دا زمونگ سرا 8 چپٹرز دی. خجی دا 8 چپٹرز چکم دی کنا دا ٹول زمونگا مطابق دی. دا سبا مطابق دی دا دا سیفلی منیجنگ مطابق دی. پدې کې موږ دا خبرې ڈسکس کوو انشاء الله. ها دلته کې وځو زموږ چې کوم اولنی چپټر دی هغه سره انټروډوسینګ منیجینګ سیفلی. د یو کار چې کوم دی کنه یو کار موږ په پر امن طریقه باندې منیج کوو نو موږ دا غي تعارف کوو چې موږ به یو کار په پر امن طریقه باندې څنګه منیج کوو. ٹھیک شو نو موږ شروع کوو د چپټر نمبر 1 نه. دلته رالمه زمونږ سره پدې کې راغلي دي مینیو ټو کے ایل پی. قاری صاحب تاسو پیپر کې راتلی شي چې د کے ایل پی مطلب څه دی. تاسو سبالا په یو کم نه کې جاب ته اپلای کړل او تاسو د هغه انټرویو را تاسو د هغه انټرویو ورکوي تاسو نه هغه تاسو کولی شي چې کے ایل پی سٹینڈ فار. نو موږ به وایو چې کے ایل پی سٹینڈ فار وټ. کے ایل پی سٹینڈ فار کی لرننګ پوائنٹس. کی لرننگ پوائنٹس دی کی زموږ کوم چپټر دی غدې انټروډوسینګ منیجینګ سیفلی. پدې کې موږ صحیح زده کوو پدې کې موږ دو پوائنٹ زده کوو. دی کې به زموږ سره ټو پوائنٹس دي. یو پوائنٹ دی وای از اٹ امپورټنٹ ٹو منیجینګ سیفلی. وای از اٹ امپورټنٹ ٹو منیج سیفلی. یار یو کار چې کوم دی کنه هغه په پر امن طریقه باندې منیج کول کنټرول کول ولې ضروری دی. مونږ یو کار کوو کنه هغه په سیفلی طریقه باندې منیج کول ولې ضروری دي. د دې اهمیت څه دی. دویمه خبره وات آر یور ریسپانسیبلټیز ایز ا منیجر. به حیثیت یو منیجر بستا ریسپانسیبلټیز ذمہواری نه سي. ته په یو کم نه کی په ایز ا منیجر جاب کې کنه نو په به حیثیت منیجر بستا ذمہواری سي. تو به کم کم کار کې موږ به دا دوه خبرې په دې کې زده کوو چې یاره د منیجنګ سیفلی اهمیت سره او ستا به ذمہواری صحیح.
مونږ دا دوه خبرې زده کوو دلته کې رااله ما مونږ راځو اول نه پوائنټ Why is it important to manage safely? So, the first thing is that the khabar killed imagine an accident. This is the accident that was done. मतलब दाई चीज़ तो पख़ियाल की सरा वाला तो पख़पल ख़याल की यो एक्सीडेंट रहा वाला तो मुंग सरा वो गोरे एम्बुलेंस लगा ले रहे क्या ना एम्बुलेंस किस कल ची मुंगा एम्बुलेंस भी नो नो जमुंग पज़ेन किस रहा जी जमुंग पज़ेन के राजी एक्सीडेंट जमुंग पज़ेन के राजी हादिसा क्या ना भाई यो हादिसा शिविरा دا یو کمپنی را او په کمنه کې یو حادثه وشوله نو څو څولو کس چې کم دی یا کس یا مړ دی یا زخمی دی خو هغه روان کړی دی په امبولینس کې روان کړی دی نو اوس دوی دا وایي چې یاره د دې کم دغه چې وشوله دا چې کومه دغه وشوه حادثه نو د دې حادثې به څه اثرات دي د دې به اثرات صحیح نو دې کې زموږ سره اولنی دی مورل افیکټ آن فیملی دا به اخلاقی افیکټ ورکړي په څه باندې په فیملی باندې مطلب دا دی چې دا به د ټول نه د ټول نه اول به دا افیکټ کیږي دا به اثر غورځي په فیملی باندې په خاندان باندې اوس یو کس دی که نه او د هغه ښځه ده د هغه بچي دي هغه په یو کمپنی کې کار کوي او هغه چې کوم دی که نه بره لګیا دی پینټنګ کوي یا چې کوم دی ویلډنګ کوي که نه په پنځم شپږم چت باندې هغه لګیا دی ویلډنګ کوي یا پینټنګ کوي او هغه چې کوم دی اکدم راګیل شو راګیل شو زخمی شو یا خپای مات شو یا مړ شو یا سیریس انجر شو که نه نو اوس به څه کیږي د دې کس د مړ کېدو یا د دې کس د زخمی کېدو به د ټول نه غټ اثر په څه باندې په فیملی باندې په کور باندې به یي اوس کور کې به دا فکر وي چې یاره به یي زما چې کوم ضروریات دي زمونږ خوراک دی یا زمونږ جامه پیزار دی یا زمونږ غم خادره هم به د هغې څه کوو ولې زمونږ چې کوم د کور کم سړی وو کم چې دا امردن کم چې دا انکم سورس وو هغه خو لاړو مړ شو یا خو مکمل ډسیبل شو مونږ به بس څه کوو دې ته مونږ وایو ماډل افیکټ آن فیملی دا څه وشوله دا چې کم دی کنه تاسو ګورئ کمپنی والا راله او کور والا یې خبر کړله چې یاره بھائی ستاسو خاوند چې دی یا ستاسو کوم مشر چې وو که نه هغه اکسیډنټ شوی دی په هغې کې یا مړ دی یا پکې زخمی دی یو پوائنٹ دا مونږ زده کوو چې یاره دغه چې کوم دی د اکسیډنټ اولنی اثر پریوزی په چا باندې په فیملی باندې دویم چې کوم اثر دی هغه دی کلوزر ریګولیټر اینڈ فائن دا زمونږ د کمپنی خبره کوي چې کمپنی به څه کیږي کلوزر وتی رې د کلوز نه کمپنی به بندیږي بلې ریګولیټر دا به د رولز اینڈ ریګولیشن پابندی وس مطلب دا رې په دې باندې به ګورنمنٹ ایکشن اخلي دوی ته به د کورٹ د طرفه کورٹ مطلب د عدالت کنه دوی ته به د کورٹ د طرفه یو نوټس راځي که بھائی ستا پر رزق کی دغه شوی دا حادثه شوی دا حادثه تو راشه اوس تو بھائی ته بس دغه کیس لړا وه ته به تاریخونه راځي ٹھیک شو کنه ته به خپل صفائی پیش کې یا د حادثه ولې راغلی و د دې وجہ سوا دغه ځان بل دې ان فاین او دی وسه کی دا کم نه والا با جرمانه کیږي ګوره کمپنی به بندیږي کمپنی به د ګورنمنٹ سره مخامخ کیږي او کمپنی به جرمانه کیږي دا د دې دویم افیکټ دی تاسو ګوره کنه دا دې دوی ته سوشل دوی ته د کورټ د طرفه اډر راغی کمپنی ولا بند کړه او دای سکلله دای جرمانه کړه کلیئر سو دا خبره اے متخی کنه د کورټ د طرفه اډر راغی کمپنی ولا بند کړه او دای جرمانه کړه بل زموږ ته د پبلیسټی ستا چې کوم پبلیسټی ده کنه ته کوم تشهیر دی ته کوم مقام دی کنه ته چې کوم آرڈر وغیرہ دی کنه چې هغه با ستا چې کوم پبلیسټی ده هغه با لاست کیږي هغه با ضایع کیږي دا وګوره جی دا میډیا والا رالا دا ٹی وی والا رالا چا موبایل نیولی دی چا کیمرہ نیولی دا کنه څوک ٹی وی والا غلی او هغه څه کوي هغه دلته کې خی چې بای په دې کم نه کی حادثه شوی دا ٹھیک شو کسب کې مړ شوی دی یا یو څه بل څه کنه سکی په دې په وجه باندې د دې کم نه چې کم پبلیسټی دا هغه هم خرابېږي ٹھیک شو جی دریم پوائنٹ سره چې ستاسو پبلیسټی به ځای کیږي اوس ګوره یو پوائنٹ دی چې پوائنٹ دا دی کنه چې بای په یو کم نه کی یا زوم په کلی کې یو مارکیټ دی کنه په مارکیټ کې اورو لګېدلو په مارکیټ کې اورو لګېدو او پای کې کسان زخمی شو یا څوک پکې راګیل شو اوس چې بیا مونږ دا مارکیټ یا د کمپنۍ په خوا باندې ورځو که نه نو هم به یریږو یریږو به که نه
ठीक था यार बदल दे कि भाई असें जी भाई ब्याह और लगी असें जी भाई ब्याह बिल्डिंग लग गई ठीक है ना धीरे मंगा भाई पब्लिसिटी से कि तेरी पब्लिसिटी खराब ही गई बल दे लॉस ऑफ रिपीटेशन ददु से कम रिपीटेशन दे ददु से कम व्हील होता ददे कम ने जो कम मकाम दे अब असे की गई जाए की गई बाबा लॉस्ट की गई बाबा ठीक शो तब सुखो मावे कहना जी ब्याह मंगा लगाई पर कम ने कि वो हदीस शिवी रखे ना नमंगा ब्याह अल्ती की नजू ولی لزو چې بیر راګل ماما باندې وات پکې زوب کې چې تمړ نه شوم زوب کې خراب نه شوم کنه یا پکې بیا اورونه لګي یا بیا راګل نه شي کنه زه دایته کوم ریپټیشن دی دایته کوم مقام دی په سوسایټی کې کنه هغه څه کېږي لاس کېږي ځای کېږي بل زموږ سره په دې کې دی دا ګورای پرچیز آرډر کینسل کوم نه دخل کو آرډر ور کړی کنه بیا خلک دا سامان نه اخلي خلق یې دلی کنا بلغه سامان هم نقل لاسه کی زموږ سره دغم زای کیږي خام زموږ سره ډرغه ختم شو لا کم سین چې وکنا ختم شو و دې سوې دیر ار 3 کی ریزن ټو منیج سیفلی درې وجدي چې دغه په وجه باندې بتو یو کار خامخه سیفلی منیج کی ته بده یو کار خامخه دغه تحفظ او دغه سیفټی خیال با ساتي یو دې مورل اخلاقی ठीक शो कम ची पकोर बांधी तो शब्द होगा ना बल्ले लीगल तो बा द गवर्नमेंट ना बचे यो बा सकीगी यो बा मोरली मतलब दाय ची भाई फैमिली बा नहीं इफेक्ट कीगी फैमिली बा ना खराब कीगी बल्ले लीगली तो बा द हुकूमत ना बचे तो बा द गवर्नमेंट ना बचे और दरें दे फाइनेंशियली इस ताबा फाइनेंशियली कम कंडीशन दे सारे कम माशी लेवल ले आगे बना खराब कीगी وستہ پکم نے کہ اور لگے دو کنا وستہ چکم اڈر رگستے ہو ٹول کینسل شو چ اڈر کینسل شو ستا وانو شو کنا دے تے منگ وایو فائنانشلی ٹھیک تے جی وسو دی وے واٹ ار یور ریسپانسبلٹیز ایز ا مینیجر بحیثیت یو مینیجر بستا ریسپانسبلٹیز تا ذمہ واری نی سی تو پے کم نے کہ مینیجر اے تو با ستا بکی میں کمی ذمہ واری نی ٹھیک شو جی دل تے کے برائے سے نو گورے دی وے دی اول نے خبر کئی چتو سے یو آر ان دی فرنٹ لائن آف سیفٹی تو دی سیفٹی پا اول نئی لائن کے ولاڑے مطلب دار چیئر تو پے کم نے کہ مینیجر ہے کنا سم رحم کا سیفٹی سپروائزر دی یا سیفٹی آفیسر دی یا فورمینز دی یا لیبر دی کنا ٹولز تا انڈر دی تو بعد اگوی مخ کی روانے اگوی بستا شاتے تو بعد ری ٹول سے ریسپانسبل ہے تو بل اگوی مخ کی روانے ایز اے مینیجر کنا بحیثیت یو مینیجر یو آر ریسپانسبل فار میکنگ ڈیسیجن اباؤٹ لوکل سیفٹی پریکٹس بحیثیت یو مینیجر تو با ذمہ وار ہے تو با دے خبر ذمہ وار ہے تو با دے خبر حقدار ہے ٹھیک تے تو سو کے میکنگ ڈیسیجن تو فیصلے ہو کے سبر کی اباؤٹ لوکل سیفٹی پریکٹس کم چیز منگا کمپنی دا کنا تے کم لیبران دی دغه تے منگا وایو لوکل دا منگا تو لوکل کسان دی کنا نو تو بدا غوی دا سیفٹی سکے تو بدا غوی دا سیفٹی پر بارے کی مشورے فیصلے کی تو بدا غوی دا سیفٹی پر بارے کی فیصلے کی او تو با غوی دا سیفٹی پریکٹس پر کی ٹھیک شو مطلب دا چې بھائی دا کار وکړي دا کار وکړي دا کار وکړي دا ستا فیصله شو او دا کار داسې وکړي دا به داسې وکړي دا به داسې وکړي دا سه زموږ سره پریکټس شروع دا به کې مونږه دا به زموږه ریسپانسبلټی بل سه وي ا منیجر کین اساین ریسپانسبلټی بٹ کان گیو اوے اکاؤنٹیبلٹی دی وی ا منیجر کین اساین ریسپانسبلٹی یو دغه چې کم دی منیجر اغا یو کس لا ریسپانسیبیلیٹی زمواری ورکولی شی بٹ کان گیو اوے اکاؤنٹیبیلیٹی اکاؤنٹیبیلیٹی وے احتساب تا مطلب دی پوچھ گوچھ صحیح رکھا نا خو اغا دا احتساب نا اغا دا جواب نا نشی تختے دے اغا با خامخا جواب ورکے اغا با جواب دے دوانا با پوچھ گوچھ کی دے شی پر اس کو دل کی دوسرا خبر ہے کہ مینیجر کین اسائن ریسپانسبلٹی فار ایگزامپل تو پیو کم نے کی مینیجر ہے ٹھیک تھا تو پیو کم نے کی مینیجر ہے او تو چے کم دے کنا ما تو وی چیرہ بھائی تو دل کی گھنٹے نیم گھنٹے پر ودرے گا زما سکار دے زم باہر تھا
تو منیجر او تا مال خپل سره کوم ریسپانسیبিলিটি او تا مال راغله کنه دلته کی تو ودریګا جو اردم زما سکار دی تو اسلاړی او ته کنه او په دغه دوران کې یو حادثه وشوله یا گاڑی راګل شو گاڑی خراب شو یا چې کوم دی یو لیبر چې کوم دی لیبر انجری شو زخمی شو یا گیس لیک شو یا کیمیکل لیک شو کنه یا یو بلډینګ راګل شو نو دغه زموږ خو بتوی دغه زموږ زنای ما ٹھیک تا دغه جواب با تو ورکې ولی چیرا ریسپانسیبل خو تو یې هم ریسپانسیبل هم اکاؤنٹیبل هم زموږ هم با جواب دی آئے دوانا بتو کی پاگے خا بل سوئی دی منیجر از الٹیمیٹلی اکاؤنٹیبل دغه چې کوم دی کنه منیجر هغه ڈائریکٹلی سر اکاؤنٹیبل دی هغه هغه به جواب دی آئی جی دغه نه به جواب کیږي دغه نه به جواب خامخا مشتی اغیستی کیږي خا بل سوئی دس کورس ویل ہیلپ یو دا کورس به تاسو ته مدد درکئ ٹو چیز دکې آئیڈینٹیفائی یور ریسپانسیبلٹیز اینڈ اکاؤنٹیبلٹیز ایز اے منیجر دا کورس تاسو ته ہیلپ درکئ چې چیز دکې چې تو وپیژنې خپلې ذمہواریانی او سا اکاؤنٹیبلٹیز چې تو به په کومو کې مخبرو کې ریسپانسیبل یې ٹھیک تا او تو به په کومو کې مخبرو کې جواب دے آئے بحیثیت یو منیجر تو به د کومو کې مخبرو ریسپانسیبل یې او تو به د کومو کې مخبرو اکاؤنٹیبل یې ٹھیک شو دا کورس تو په دې کورس کې دا از د کې دویم دا وایي چې نو وین ٹو ایکٹ اینڈ وین ناٹ ٹو تو په دې کورس کې دا هم از د کې چې کله موږ له یو ایکٹ یو عمل پکار دے یو کار پکار دے او کله یو کار نه دے پکار تو به حالات ته ګورې تو به د حالات مطابق کار کې نو بعض دن حالات کې به تو کار نه کې بعض دن کې به کار کې تو به نو تو په دې کورس کې دا هم وپیژنې چې کله مال یو کار کول پکار دی او کله مال یو کار نه کول پکار دی بل دا وایي چې نو ویدر این ایشو نیډز یور اٹینشن آر دی اٹینشن آف سینئر مینجمنٹ تو په دې کې دا هم زده کې چې یار یو مسله یو ایشو دا یو پرابلم دی هغه ستا توجه غواړي او کنه ستا چې کوم سینئر دی دا هغوی توجه غواړي بعضې نمرې سے خبرې به وي کنه چې هغه به تو سالو کې بعضې نمرې سے خبرې به وي چې هغه به ستا چې کوم مشران دي ستا کوم سینئر مینجمنٹ دی هغه به هغوی سالو کوي فار ایگزامپل تو په کور کې یې کنه ستاسو د کور ایگزامپل در کومه تو په کور کې او په کور کې یو ورکوټه غوندې کې مسله رااله هغه تو حل کولی شي خو بعضې مسلې داسې کوي چې هغه تو نشي حل کولی تو به چاته وي تو به هغه خپل پلار ته وي یا به خپل مشر ته به وي چې بیا دا مسله راغلې ده حل کول غواړي څنګه چلو کو ٹھیک ته جی ښه بیا دې کې زموږ سره کویز دي سوالونه دوی کړلي ته بوسونه مبوسونه کوي که نه دی وایي ان ایوریج اوسطن هاو مینی پیپل آر کیلڈ ایٹ ورک ایچ ایئر څومره کسان چې کوم دي که نه څومره کسان په د کار په دوران کې مري په یو کال کې څومره کسان د کار په دوران کې مري ٹھیک شو دلته کې دوی آپشن ورکړی دوی هغه ورکړی انسر 245 کسان بیا دوی وایي دس ایکویټس ټو اپراکسیمیټلی 20 پیپل ایچ منتھ آر 4 to 5 پیپل ایچ ویک دا چې کوم ته دوی دا ټیبل راکړی دی که نه په ټیبل کې دوی دا شروع کوي چې بھائی 20 کسان چې کوم دي که نه 20 کسان په یو میاشت کې مري او څلور نه واړه د 15 کسانو پورې په یو هفته کې مري مطلب 20 کسان په یو میاشت کې یا څلور نه 15 کسانو پورې په یو هفته کې دا مري ٹھیک شو د کار په دوران کې مري بل سوئی ان ایوریج هاو مینی سیریس ورک ریلیٹڈ انجریز اکرڈ ایچ ایئر اوسطن سمرا دغه چې کوم دي کنه انجریز یا سی زخم یاد دی کنه ٹھیک شو چې سمرا کسان زخمی کیږي سیریس مطلب یا لاس مات شي یا خپ مات شي کنه سمرا کسان ٹھیک شو یا لاس یې ووري یا خپ یې ووري کنه یا خپ مات شي کنه یا خپ یې کریک شي سمرا کسان داسې کیږي سیریس انجر کیږي دلته کې دوی ورکړی 30,000 کسان چې کوم دي هغه په یو کال کې زخمی کیږي ښه بل سوی دی دا وی ان ایوریج هاو مینی ڈیز آر لاسٹ ایچ ایئر ڈیو ٹو ورک پلیس انجریز آر ایل ہیلتھ ہاں
उस तरीके ना प्रौद्योगिकी प्रयोग फैक्ट्री की यो पर कंस्ट्रक्शन कंपनी की या यो पर ऑयल एंड गैस कंपनी की यो हादसा उस वाला या सोक पर की जख्मी उस वाला या एल हेल्थ एल हेल्थ मतलब दा जब यार गैस कोला उस वो या केमिकल्स रहा क्या ना जैसे मंगा एल हेल्थ वायु या सच वो इंजरी सोक पर की जख्मी उस वा नो द दे जख्मी के दुल पर वजू बांधी या द एल हेल्थ पर वजह बांधी या गैस लीक शो या केमिकल लीक शो का ना द गे पर वजह बांधी सुमरा सुमरा उड़ दूर पर कार बंदी ठीक था तो दे सुमरा कार सूरज कार बंदी तो दी सो वही दी वही ची 38.5 मिलियन ची दी दासी द कार बंदी ठीक शो जी बल जी की जमंग सर वही हाउ मेनी पीपल लीव द वर्क फोर्स ईच ईयर Never to return to work due to harm suffered at work. ठीक तक है ना? दी वही कहना चाहिए how many people leave the work. सुम्र कसान ची कम देखा ना कार प्रीदी. पयो काल की सुम्र कसान कार प्रीदी. Never to return to work. और दी कार लो वापस नाराजी. Due to harm suffered at work. मतलब दार एक ना यो कस ते का ना दागा last cut show. د کار په دوران کې هغه زخمی شو لاس یې کټ شو یا یې خپې کټ شوه یا د هغه ملا ماته شوه دا خو بیا کار نه شي راتلی که نه کار نه شي کولی هغه دی وایي چې بیا دا څومره کسان دي څومره کسان واپس کار له نه شي راتلی نو هغه دوی څه وایي چې 25,000 کسان چې دي که نه هغه کار له واپس نه شي راتلی دا کویز یادې یادې کا که نه یادې اثر نه پرې باسي ښه بل څه وایي On average, how many managers and directors are convicted each year? Convicted by jurmane ta. Sazaiya. Ya convicted munga vayu saza ta. Tik ta. Sumra on average aw satan. Sumra manageran aw sumra directoran se ki jurmane ki ki payau kal ki. Payau sare kana payau kal ki sumra manageran ya sumra directoran jurmane ki ki. ठीक शो जी नौ सौ भाई 17 बल के आंसर रहा है 17 हाँ बिया दी वही व्हाट परसेंटेज ऑफ वर्क वर्क प्लेस इंसिडेंट इज प्रिवेंटेबल बाय गुड मैनेजमेंट ठीक था मतलब दार है भाई मुंगा पयो जगह की गुड मैनेजमेंट को जी आई की मुंगा ऐसे मुंचो वर्ता वायु का ना सेफ्टी मैनेजमेंट احتیاطی تدابیر چھو تپا اردو کی وائی کنا ٹھیک تا دا دے دا احتیاطی تدابیر پا وجہ باندی سمرا ورک پلیس چکم دی کنا آگا بچ کی گی مطلب کار صحیح کی گی کنا نو سوائی دوی 70 ٹھیک شو بل چکم دے کنا وائی چی ام منیجر ایس ڈیش فار ڈے ٹو ڈے منیجمنٹ آف ہیلتھ اینڈ سیفٹی رسک یو دا گا چکم دے کنا منیجر اگر سر ڈیش تے دا اورس تے روزی مینجمنٹ بکئی تا اگر دا ہیلتھ اور دا سیفٹی مبارکی نو اگر سر اگر ریسپانسیبل لے یو دا گچ کم دے منیجر ریسپانسیبل لے ڈے ٹو ڈے اورس تے روزی مت پختو کی وایو کنا اورس تے روزی مینجمنٹ بکئی دا ہیلتھ اف دا ہیلتھ اف دا سیفٹی مبارکی دا بڑا اگر ریسپانسیبل لے بل لے ایکشن ہا ا مینجر از accountable dash tare accountable da gore answer da gale accountable a manager is accountable for his her action and may be required to explain them to other yo manager de kana na ga jawab de ha de aga yo amal yo kar kade de kana aga da kar pa bare ki sare jawab de ha de aga da kar da para jawab de ha de aw aga bas kai aga ba nur ta explain ko wale mwari که پر سوچ ته پوسوی کنه ته دا کار ولې کړی دی هغه به هم جواب ورکړي هم به هغه اکسپلین کړي دوانه به کړي د دې نه بعد دا دی کین افیکټ یو هیلت اینڈ سیفټی مینجمنٹ سیو یور منی مطلب دا دی چې یار افیکټ یو وای کر امد چې مونږه په خپلې فیکټری کې سره کنه د هیلت اف د سیفټی خیال ساتو ته مونږه د سیفټی او د هیلت مینجمنٹ سی افیکټیو وی کارے میں دی نو اگر زمان کا پیسے بچ کو ولی شیو کنا بلکل سوئی یس بلکل ٹک تا کنا بھائی بھائی یو فیکٹری دا کنا چی تو کہ بھائی کی خیال پاگی کی تو دا لیبر خیال ساتے
چې لیبر خیال ساتي مطلب دا چې الګي با الګي ته د لیبر خیال ساتي ته د ماشين خیال ساتي ته د هیلث او د سیفټي خیال ساتي نو مطلب دا چې الګي با یو حادثه نه کیږي چې کله حادثه نه کیږي نو مطلب بدای چېستا کمپنی ما بندي کینا چې کمپنی ری بندي کینا نو څه بتاوان نه کیږي تاوان نه کیږي مطلب ایتوا فائدہ کیه کنا دا واست را پاره فائدہ مند دی را خبره ٹھیک شو جی دویم زمون سره دی legally how much must an employer be insured for سیر کنا قانونن قانونن سمرا امپلائی چې کوم دی کنا اغا انشور کیږي انشور وای انشورنس تا پېټ نه کنا انشورنس کنا بیمه اج بیا مونږ پیسې ولا ورکو کنا ٹھیک شو کس زخمی شي کم کسان چې بهر ملک ته ځي کنا دلته کې هغه خپل بیمه کوي بیمه دای چې هغه یا لاس کټ شي یا خپل ماده شي یا ملا ماده شي یا مړ شي کنا نو بیا څه کوي هغه له پیسې ورکوي یعنی ته مونږ وایو انشور فار وته وایو ٹھیک تا نو سوې چې 5 ملیون کسان چې کم دي کنا هغه له بیا کم نه والا پیسې ورکوي زخمی شي مړ شي دغه شي کنا بیا کم نه والا هغه فیملی لا پیسې ورکوي جی ٹھیک شو If a worker is injured and cannot work, will insurance cover all financial losses? نو زمون چې کوم هغه له کوم بیمه ورکو مونږ چې هغه له کوم پیسې ورکو یو کس زخمی شو یا مړ شو کنه یو کس مړ شو یا زخمی شو او کار له واپس یا کار نشی کولای کنا نو آیا دغه چې کوم دی انشورنس کم نه والا یا د کمپنی والا اغلا مکمل دغه چې کوم معاشي تاوان شوی دی هغه ولا کور کوي نه کور کوي ولا هغه بولیا 5000 روپے بول اور کوي یا بولا 6000 روپے اور کوي یا بولا 20000 روپے اور کوي کنا نو هغه باندې دغه ډاکټر نه کیږي هغه باندې دغه غم خادي نه کیږي هغه باندې دغه کپڑے پیزار نه کیږي ٹھیک شو کنه جی دا سوې نو بل دې کې زمونږ سره دی What is the cost of workplace accident each year to British society? मतलब दारे चेहरा भाई जमुन चला कम कोर्स से कहना दारे यूके नाराजी खा दारे इंग्लैंड नाराजी वही ची भाई पे इंग्लैंड की चकम दे कहना सुमरा पैसे पतिया बांधे लगी यो वर्कप्लेस थे कहना पगे बांधी सुमरा पैसे लगी ताकि की तवा हादसे हुई थी कहना तो हाँ ये हादसे बांधे सुमरा पैसे लगी ٹھیک شو نو 20 بلین چې دی کنه 20 بلین پیسې په هغه باندې لګي اوس دا خبرې اوس زموږ دا خبره اهم ده دا خبره ضروری ده سو وای منیجنګ هیلث اینڈ سیفٹی گیو یو ا هیلپنګ هینڈ ود یور ادر ریسپانسبلټیز دا څه کوم دی کنه دا منیجنګ هیلث اینڈ سیفٹی مونږ چې کوم دی کنه یو کار سیفلی منیج کوو کنه هغه مونږ ته هیلپ راکوي پس کې په نوري ذمہوارانو کې هم اولنی پوائنٹ دا دی کنه انهانسنګ یور ریپیټیشن تا چې کوم ریپیټیشن دی کنه تا چې کوم مقام دی کنه هغه نور هم ښه کیږي ته په یو کوم نه کې جاب کې کنه ٹھیک شو او ته د سیفٹی او د هیلتھ او د لیبرانو خیال ساتې تا چې کوم سینئر منیجمنٹ دی هغوی څه وایي لکه بیا دا بیا دا ډېر ښه روان دی ډېر خپل کار کوي که نه ورته د کوم هغه ویل او سره کوم مقام دی هڅه کوي نور هم سیوا کیږي بل دی انکریز یور پروفیټ ته چې کوم آمدن دی که نه هغه هم په دې باندې سیوا کیدی شي اوس ستا کار ته هغوی ګوري که نه او هغوی وایي چې یاره بھائی ته خو ډېر خپل کار کوي یاره بھائی تنخواه ولا سیوا کوي تا تنخواه سیوا کړله دې ته مونږ وایو انکریزنګ یور پروفیټ بل څه وایي ریډیوزنګ वेस्टेज एंड इंश्योरेंस प्रीमियम पदे बने से कि रिड्यूस वे कमिता कम केदल कमेदल ठीक शो जमुंग च कम जाए केदल देखे ना जमुंग लग पर एग्जांपल जमुंग द जमुंग यो कंपनी रा ठीक शो जमुंग यो कंपनी रा पगे कि मुंग पर एग्जांपल दगा जोड़ो सेकल जोड़ो सेकल ٹھیک شو سیکل مونگا جوڑاو کنا کہ مونگا دا غی خیال ساتو تو مونگا با سیکلی خرابی گینا ٹھیک شو مونگا با سیکلی ذائقی گینا بل سوئی دا سکی گینا پس سکی پا دیبا انچکلا مونگا دیو کم نئے دا سیفٹی دا ہیل خیال ساتو تو مونگا چکم سامان جوڑاو ابا ذائقی گینا
एंड इंश्योरेंस प्रीमियम आमू चिक में पैसे वर्क लेबर लबिया के ना चाहे खूब चीज जख्मी छी नाम सीखी गया अब हम मुंगन वर्क मुंग बना के नाम बच की गु ब्या सो वही मेंटेनिंग अ हैप्पी हेल्थी वर्कफोर्स मेंटेनिंग वाई बरकरार सातुलु था कना चिकल मुंगा द सेफ्टी और द हेल्थ ख्याल सातु जगह पर वजह बांधी बजमुंग चिकम वर्कफोर्स दे वर्कफोर्स वाई स्टार्ट चिकम कसान दी लेबरान दी फोरमैन दी सेफ्टी ऑफिसर्स दी कना अगुई बसे अगुई बा हेल्थी और खुशहाल भई ठीक शो जी बल सो वही कीप योर बिजनेस हेल्थी एंड सेफ कीप वही उसाता तो जोड़ का अखपल कारोबार सफा पुरअमना और सेहतमंदा पस बांधी ठीक शो कि तू पर अखपल कारोबार सेफ वाड़े और हेल्दी वाड़े तो बगैर पा सो खबरें फॉलो के किमी किमी खबरें फॉलो के थिंकिंग अबाउट हेल्थ एंड सेफ्टी व्हेन प्लानिंग वर्क थिंकिंग सोच कवा द सब बारे की द सेफ्टी पर बारे की और द हेल्थ पर बारे की चिकल तू यो कार के कना तू पर कार के टोल नमक की द सेफ्टी और द हेल्थ ख्याल कवा तो आगे सोच कवा चिकल बजू यो कंपनी जोड़ो मा या जो कार को मा नु पर की बड़े सेफ्टी और द हेल्थ पर मंग स सको बे मंगा द सेफ्टी द हेल्थ प्लानिंग को हा बल्ले टॉकिंग अबाउट हेल्थ एंड सेफ्टी विद योर टीम तो बस कम टीम मेंबर थी क्या नाम तो बताओगे सर द सेफ्टी और द हेल्थ बारे की खबरी या तरीके ये भाई डिजिटल बुक डिजिटल बक डिजिटल बक आ रही क्या डिजिटल बक हो क्या नाम तो बाद दखल टीम सर द सेफ्टी और द हेल्थ बारे की खबरी के बल दे डिमॉन्स्ट्रेटिंग सेफ एंड हेल्थी बिहेवियर डिमॉन्स्ट्रेटिंग वही प्रेजेंटेशन था या उड़ान दिकवल ठीक था क्या नाम मुंग बस कहो मुंग बा द यो सेफ और द हेल्थी माहौल सको ताकि मुंग नुमाइश को खल को तब मुंग वाइज भाई मुंग बखपल माहौल या द मुंग चिकमो सेफ्टी रा और द मुंग चिकमो हेल्थ है क्या ना अब मुंग संग खसातु द मुंग बा ताकि बार बार सको मुंग बा ताकि यो सेमिनार अरेंज को मुंग बा ताकि यो वर्कशॉप अरेंज को मुंग ताकि रा खबरें डिस्कस को کہہ رہا بھائی ڈیجیٹل بکا ہو ڈیجیٹل بکا ہو ڈیجیٹل بکا ہو کہنا جامع بجے کی ڈیفینڈ کا بولے چکا بل دی وائی ریممبر یاد ساتا مینیجنگ ہیلتھ اینڈ سیفٹی از این اسینشیل پارٹ آف یور جاب سیفلی او سیفٹی او ہیلتھ مینیجنگ کول چی کم دا مینیج کول کہنا دا سیفٹی او دا ہیلتھ خیال ساتل دستا دا نوکرائی دستا دا جاب یو اسینشیل یو لازمی یو امپورٹنٹ یو اہم پارٹ تے یہی سرا دایسی بنوے چیدا مال اچھا یو اضافی اختیار را کرے دے دا اضافی اختیار نہ دے ناٹ سم تھنگ یو ڈو ان ایڈیشن ٹو یور جاب دستا یو اضافی اختیار نہ دے دستا دا جاب یو لازمن یو امپورٹنٹ یو اہم حصہ تو بس کہ تو بس سیفٹی اور دا ہیلتھ خیال خام خاص آتے تا دا نوکرے چکا مین پوائنٹ ہے اگر سرے اگر ہیلتھ او سیفٹی دا اوکے دیکھیں مونگی ذکر للا why is it important to manage safely ٹھیک شو چیئر بھائی managing safely چکم دا اگر ولی important تا اور what are your responsibilities as a manager اور پا بحیثیت ہے یو منیجر بزا مونگا responsibilities صحیح ٹھیک شو جی دا زمونگا چپٹر نمبر ون ہو مڈیول نمبر ون ہو آئی ہوپ تاسو به خوښ شوي تاسو به یې زده کړي تاسو ته په کوم ځای کې څه مسئلهی تاسو په کوم ځای کې نه پوهیږئ تاسو موږ ته خپل کوشچن په کمنټ کې کولی شئ خوشحاله اوسئ آباد اوسئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ